سلامونه ملګرو د قومي عدالت ته به یو کلام ډالۍ کوم، یو نظم به ډالۍ کوم. وایي د واورې نه به سپینه وي صفا به فیصله وي، د واورې نه به سپینه وي صفا به فیصله وي، سبا به فیصله وي. د دې وینو د اوښکو او ژړا به فیصله وي، سبا به فیصله وي. سبا به دغه ورک د ژوند کاروان راټولومه، سبا به دا ببر زمري را پارومه، سبا به د قام چغه تر سپین غره خېجومه، سبا به د اوده زلمي په شور بیدارومه، سبا به د دې کور په هر بنیاد خبره کیږي، سبا به د غلام او د آزاد خبره کیږي، سبا به د آباد او د برباد خبره کیږي، سبا به د قاتل او د جلاد خبره کیږي. پښتون به ته ګټم د پښتونخوا به فیصله وي، سبا به فیصله وي. لښکر را پاسئ دا درې شورول غواړي، په کور کې د میرویس دغه دیوال غورځول غواړي، چې اوسپنه نه جوړې دي تنبې ماتول غواړي. بس نور زما د قام بچي جنت جوړول غواړي. زه ژوند کوم ژوندی یم سندرو ته مې پرېږدئ، زه لار د ژوند وباسم څو خبرو ته مې پرېږدئ، د سوات او د بونیر سنگ مرمرو ته مې پرېږدئ، د خپل وطن د غرونو ملغلرو ته مې پرېږدئ. را پاسئ د فنا او د بقا به فیصله وي، سبا به فیصله وي. پښتون به ته ګټم د پښتونخوا به فیصله وي، سبا به فیصله وي. تور به تور او سپین به سپین شي، سبا به خپل اختیار شي، خپل دستور خپل به آئین شي، سبا به د همه پښتون د خپل نیکه په دین شي، سبا به د هر جبردار د غاړې لونګین شي، سبا به غرونه شوري اسمانونه به رپیږي، سبا به تاتاره بره په ستورو کې ګډیږي، سبا به د تورغر د عظمت پته معلومیږي، سبا به تر علمه اسمانونه راکوزیږي، سبا به نور ولاړ وي د رڼا به فیصله وي. پښتون به ته ګټم د پښتونخوا به فیصله وي، سبا به فیصله وي. سبا به د پامیر د ګلدرو سینه کې شور وي، سبا به اباسین کې د چپو سینه کې اور وي، سبا به په خیبر کې د نیلاب د زمرو زور وي، سبا به دغه جګې شملې هسکې په هر لور وي، سبا به د میرویس ارمان راټوکي په خیبر کې، سبا به احمدشاه د ژوندی ولاړ وي په صادر کې، سبا به د خوشحال توره پړه کېږي په سنګر کې، سبا به پلوشۍ د پیرروخان راځي په نور کې، سبا به د ظالم سره نری حساب وي، سبا به خپله خاوره خپل جنت او خپل ثواب وي، د خپل وطن درخو ته به د خپله دم رباب وي، دا اور به لالازار شي، دا سروټ کې به ګلاب وي، د سوات وزیرستان او د تیرا به فیصله وي، زما به هم سهل روزي ستا به فیصله وي، سبا به فیصله وي. ته ورشه سپوږمۍ پاسوه اسمان ته زیری ورکه، سپرلی به په تا راشي بیابان ته زیری ورکه، زنځیر پښتون شلولی د زندان ته زیری ورکه. زه ځم چې ولی باغ د ملالۍ په ټپو سور کړم، ته ځه جلال آباد کې باچا خان ته زیری ورکه. ته ورشه قیوم خان تړلی راوله زنځیر کې، قاضي به باچا خان کم د بابړې په میدان کې. زه ځم چې د بابړې شهیدان پرې را خبر کم، ته لاړ شه پړی وګوره کوي چېرته دوکان کې. سزا به قیوم خان ته په هر حال کې میلاویږي، قلم د باچا خان به په پانسۍ باندې ماتیږي، حساب به د یو ساس کې د ظلم سره کیږي. د سپین ملنګ په لاس به قیوم خان پانسۍ تخیجي، د هرې ناروا او د روا به فیصله وي، فرعون به بربنډېږي، د موسی به فیصله وي. وحشت به سترګې پټې کړي چې نور را مخامخ شي، پښتون چې د غیرت په وینو سور را مخامخ شي، زمونږ به هم د نوي ژوند منشور را مخامخ شي، ټوپک به سلامي شي چې منظور را مخامخ شي. دا پټ او نامعلوم دغه افراد به درته ښایم، دا غرب په اوږه راوړي فرهاد به درته ښایم، د نوي ژوند د نوي کور بنیاد به درته ښایم، تک سور به وي دا ټول اسلام آباد به درته ښایم. دا خولې به په میدو زمونږ ایښې دا خولې چې په میدو زمونږ ایښې غاصبانو، وهلي چې په خوله مونږ ته میخونه جابرانو، انجام به درته وښایم د ځمکې د خدایانو، توبې به درستومه د پښتون په قاتلانو. مجنون د څیرې واخلي د لیلا به فیصله وي، چې شر ګوري د خان او د ملا به فیصله وي، سبا به فیصله وي. بس ځئ نور ما ته پرېږدئ خپل تار وطن چې ټول کړم، بس ځئ نور ما ته پرېږدئ خپل تار وطن چې ټول کړم، ازغونه کارزونه دغه خپل بدن چې ټول کړم، د مینې کور آباد کړم، د سیالۍ جهان آباد کړم، دا بند سا آزاده کړم، دا بند وجود آزاد کړم، په خپله مرزی تیر کړم خپل ژوند د واک اختیار، په خپله د بهر شي د لستوړي نه خامار، په خپلو وسایلو
کړومبی حق د پښتون دی نو بیا زما خپل حق دی زما کور زما قانون دی چترال نه تر بولانه ازادي زما مراد دی همدغه فیصله خو د دې کور ړومبی بنیاد دی زما فیصله دا ده چې سر مات که خو اوچت که زما فیصله دا ده چې دا سور دوزخ جنت که منظره دا جرګه او دا سلا به فیصلوي د یو سړي به نه وي د هر چا به فیصلوي دا واورئ ښه په سپینه ښه صفا به فیصلوي د دې وینو د اوښکو او جړا به فیصلوي سبا به فیصلوي ډېره مننه ډېره مننه